وعملوا الصالحات عمل برابرو وتواصوا بالحق خپل ټیک عمل ټیک خبره د خلکو ته رسول. دا خبره یاد ساتي، هر خبره نه، هر خبره، هر اوریدلی خبره چې سړی رسوي نو پیغمبر د هغې په شان کې سوی چې دا په 2 دروغجنو کې یو دروغجن دی. هر خبره چې څوک چاته رسوي نو دا په 2 دروغجنو کې یو دروغجن دی، یا په دروغجنو کې یو دروغجن دی. من حدث بكل ما سمع، څوک چې خبره کوي چې څه اوري خلکو ته بیانوي، فهو احد الكاذبین، فهو احد الكاذبین. دی په 2 دروغجنو کې یو دی، یو هغه دروغجن دی چې کوم یې واورېده، یو دی چې دی نقل کوي، یا دی په دروغجنو کې یو دروغجن دی. هر خبره نه، کره خبره، یعنی قرآن ویلي کره خبره، وعملوا الصالحات کره خبره، وتواصوا بالحق بالا کوي چې کره خبره وي، او بیا وتواصوا بالصبر، بیا د کره خبرې باندې به خامخا ثابت قدمي کې خبره ټینګول ډېر ګران کار دی. نبی علیہ السلام له صحابي راغی ورته وایي، عبدالله ثقفي رضی الله عنه ورته وایي، مسلم حدیث ته، یا رسول الله ماته یو خبره وکړه چې د بل چا نه تپوس وکړم. یو خبره ته کومه خو راټینګول یې ګران دي. څه خبره ده؟ یو خبره ده، قل آمنت بالله ثم استقم. دا خبره وکړه چې زما ایمان په الله دی او په دې مضبوط ودرېږه. نو چې تا دا وویل چې زما ایمان په الله دی خو رسول به منې، او چې رسول منې قرآن به منې، او چې قرآن منې قرآن کې دننه چې څه احکام دي هغه هم منې، او چې دننه احکام دي هغه منې، او په خارج کې خلکو ته ښې عملا دې ته استقامت. یو ټکی راته ووایه خو د بل چا نه تپوس نه کومه، نه یو ټکی دی خو ډېر ګران دی. ګورې وایي څه ټکی دی؟ وایي آمنت بالله ثم استقم. وایي چې ما ایمان راوړو په الله باندې، په دې مضبوط ودرېږه. نو ایمان په الله چې راوړی نو رسول به منې که نه؟ او چې رسول منې چې کوم کتاب رسول الله وړی دی نو هغه به هم منې، او چې کوم کتاب ته منې نو په دې کتاب تش منل نه دي، د دې په اندرون باندې به عمل کوې. نو چې په اندرون باندې عمل کوې ماحول به ټیکي که نه، معاشره به ټیکي که نه. او چې ته مسلمان یې صحیح نو بل به هم صحیح مسلمان شي. بیا چې ته ګاونډي خیال ساتي یا به ستا خیال ساتي، چې کله صله رحمي ته پالې جو بل به هم صله رحمي پالي، چې کله ته معاشره کې د فساد خورولو کوشش نه کوې جو بل به هم کوشش کوي چې فساد ونه شي. معاشره به الله راځي، الله به جوړېږي. نو الله تعالی دې موږ په دې صورت باندې صحیح عاملان جوړ کړي، او الله تعالی دې موږ معاف کړي. ډېر بیماران درخواست کړی دی، الله تعالی دې اول صحت کامله ورکړي.